او چې هغه ته خلک یې پچو سپرې او ځان ځان پښونی او چې هغه سره کومه پارچ یو د جهنم هغه یو یو د مکه دوه مو جدا و دا هم خلک دي چې وښ چې دی کنه څو ورو ده ځانور ماری پکې او چې او کوچا وسې بي کې اذان کا ور دي سې بي کې همولا و چې سوالات او خیر منن نو و ورونه کوچای سا و شو و په روس فکر کې ویل چې غي می دا ډیس میس بند دا نو په کوچا نه خلک دی مو چې څو ځان و ماری پکې یا به غولې یا به وځي ا کوم مسافر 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 مولاتور خدای دی په من هم شي ا او سر شپې دی اپ سره نازل شو مسافر دل او بس نو یس و مو سر شپه مو وخت دی کړی بس دی بیا پیر دیو.